وتاسو په ژوند کې کامیابیدل غواړئ نو دا انویسټمنټ چې کوم دی دا طریقې لږې شان زده کوي. زمونږ پښتانه په ژوند کې ولې ناکامه وي؟ هغې چې کوم دی ټولو نه پهله پیسې وګټي او د پیسې ګټلو نه بعد یې خو په ارمارو کې سنبال کیږدي او یې په بینکونو کې سنبال کیږدي. خو که تاسو کامیابیدل غواړئ نو پیسې د جمع کولو نه علاوه تاسو داسې وکړئ چې انویسټمنټ وکړئ. انویسټمنټ په مختلف طریقو سره کیږي. څنګه طریقو سره کیږي جناب؟ نو انویسټمنټ تاسو چې کوم دی په ریئل اسټیټ کې کولی شئ. ریئل اسٹیٹ چکم انویسٹمنٹ دے، دا پراپرٹی چکم انویسٹمنٹ دے، دا دنیا کے واحد دسی انویسٹمنٹ دے چې دا تاسو له تاوان نه درکیا. خو تاسو ځان د پاره کور اخلئ، ځان د پاره پلاٹ اخلئ، ځان د پاره ہائی رائز کے فلیٹ اخلئ، یا نو دا ځمکه چکم دے کم چې پراپرٹی دے دا خپل ویلیو نه کموي، ځکه چې ځمکه الله تعالی څومره پیدا کړې ده همدومره ده د دې مینوفیکچرنگ پلانٹ نشته دے. نو په دې کې تاسو انویسٹمنٹ کول چې دې نه علاوه بل ها طریقې د انویسٹمنٹ نور هم دي. کوته وی چې فار ایگزامپل ما سره 1 کروڑ روپے دی، اور دا 1 کروڑ روپے تاسو سره په بینک کې پرتی دی، یا دا 1 کروڑ روپے تاسو سره په کور کې پرتی دی، نو دا تاسو سره فائدہ نه درکوي. او یو کال بعد هم دغه پیسې چې کوم دی د دې ویلیو چې کوم دی هغه کمی گیا. نن چې کوم پروڈکٹ تا په 1 کروڑ روپے باندې ملاویږي، نو کال بعد هغه 1.5-2 کروڑ کې کیږي او تا پیسې هم هغه دی. نو جناب په بینک کې پیسې میک دا، یا چې کوم دی په ریئل اسٹیٹ کې انویسٹمنٹ ہوگا، یا چې کوم دی په مختلف نور ځایونو کې انویسٹمنٹس ہوگا، یا شارٹ ٹرم کې انویسٹمنٹ ہوگا، یا یو چا سره په شریک باندې کاروبار شروع کا، روزگار ور سره ہوگا، تو ورته پیسې ورکه، هغه سره چې کوم دی خپل سکلز وي، نو دې سره چې کوم دی تاسو گرو کیږي، تاسو به گروتھ کیږي، تاسو به فائنینشلی فریڈم به تاسو ته ملاویږي، ٹائم فریڈم به تاسو ته ملاویږي. ټول عمر سړی کار نشي کولی، نن ښه نن روغ، نو سبا له چې کوم دی خدا نخواسته بیمار شي کار نشي کولی، نو بیا به د بل محتاج یې. نو سوچ وکا اور اس نخپلی پیسے پر صحیح ځای کې انویسٹمنٹ وکا. کو تاسو له انویسٹمنٹ طریقې نه درځي، نو ما سره کانټیکټ کولی شئ، تاسو ته به گائیډ لائن درکم او هغه طریقې سره تاسو خپلې پیسې مینج کولی شئ اور انویسٹمنٹ کولی شئ. مهرباني.